السلام علیکم په دې بنگلاديش کې دومره شدید بغاوت ولې وشو دې زمونږ د پاکستان له مغربي پاکستان چې په هغه وخت کې و دا پاکستان دلم اوس عبرت اغستل پکار دی دغه ځای نه ته دې بغاوت او د بغاوت حد ته وګوره چې د بنگلاديش کم فاونډنګ فادر و مطلب د بنگلاديش چې کم بانی و بنگلاديش چې آزاد کړ او جوړ کړ او شیخ مجیب الرحمن خلک په دې کې اوس دومره قار و چې په هغه پسې د هغه په سټیچو پسې د هغه په پوتلې پسې د هغه په بوت پسې برغتې دي او هغه سړکونه یې ورته نیولي دي چې په کم ځای کې بوتلې وي هغه یې وغورځولې په کرینونو باندې او ماتې کړلې اوس دا دومره غم غصه دا دومره شدید غصه شدید لیول والا بغاوت په دې خلکو کې ولې و چې خپل بانی چې کوم د بنگلاديش بانی و د هغه خلاف هم شو چې دا کار ټول دوران کړی دی او په پښتو کې مونږ متل کوو که نه وایي د باران نه پټېدم د ناوې لاندې مې شپه شوله بس هغه چل د دې خلکو سره شوی و او هغې په دې زړه کې ساتلی و هغه اور پکې پروت و پروت و پروت و آخره کې راووتو او داسې راووتو لکه له لاوې والا غر چې چوي او لاوا بار ته راوځي د باران نه چې ته پټېږي که نه باران تا لمدی او الټه د ناوې لاندې شپه شي نو ناوه خو تا د حد نه سیوا لمدی دغه شانته کې دوی د یو اسټیبلشمنټ نه آزادي حاصلولو چې مونږ ته ډیموکراسي ملاو شي هغه چا چې ولله آزادي ورکول هغه په بل اسټیبلشمنټ کې نه باسلی زما خبرې ته غوږ کېده وه داسې کار وشو که نه چې د 1970 خبره ده یحیی خان په دې پاکستان کې هغه وخت کې دا بنگلاديش مشرقي پاکستان و او دا پاکستان مغربي پاکستان و ویسټ پاکستان و اوس د یحیی خان وی چې مونږ به کوو الیکشن یې چې کله وکړلې په 1970 کې نو تقریبا د شیخ مجیب الرحمن هغه وخت کې دوه مین پارټیانې وې یو پارټي د شیخ مجیب الرحمن پارټي و دا وه عوامي لیګ او یو د ذوالفقار علي بوټو پارټي و ذوالفقار علي بوټو خو هم ډېر زیات مشهور و که نه د هغه د پارټۍ نوم و پیپل پارټي اوس پیپل پارټي په مغربي پاکستان کې دی اوسني پاکستان کې ډېره زیاته مضبوطه وه او عوامي لیګ په بنگلاديش کې د شیخ مجیب الرحمن پارټي په بنگلاديش کې ډېره زیاته مضبوطه وه اوس چې کله الیکشن وشو که نه نو په الیکشن کې د عوامي لیګ نه دی دوی یو سل شپېته سیټه ګټلې یو سل شپېته او د بټو والا ذوالفقار علي بټو والا پارټي دوی یو اتیا سیټونه ګټلې اوس ظاهره خبره ده سیوا سیټونه خو د عوامي لیګونو پاور خو اوس د دوی سره په کارو حکومت په ټول پاکستان کې حکومت د دوی په کارو خو په دغه ځای کې چې کله هغه نیشنل اسمبلی هغه اجلاس کېدو هغه دوی کینسل کړو که نه نو شیخ مجیب الرحمن ته پته ولګېده چې دی دا پاور اوس ما له نه راکوي پاور د ده حق کېدو د ده د پارټۍ حق کېدو خو پاکستان دی مغربي پاکستان ورسره زیاتې وکړو چې په هغه ټایم کې ولا هغه پاور ور نه کړو بس هغه بغاوت په هغه ځای کې وکړو هغه خپل شپږ پوینټس بیا کېښودل سکس پوینټس چې یاره زمونږ به پروینشل اټانومي زمونږ به ځان له سپریټ فارکس ریزرو وي زمونږ سپریټ آرمي مونږ به ځان له کلکشن آف ټیکسس کو ټیکسس به په خپله راټولو هغه شپږ پوینټس ورته کېښودل چې دا به راسره منی او په هغې کې ورسره هغه دوی نه منله هغه شانته کې دا پاور یې په دې مغربي پاکستان کې کنسنټریټډ ساتلو نو هغې نتیجه دا راووته چې هغې دومره سخت بغاوت وکړو چې د هغې نه یو لایبریشن وار ودرېدو جنگی آزادی ته راودرېد هغوی وایي چې مونږ به اوسو د پاکستان نه خپله آزادي لو خپل ملک جوړو او په هغې کې انډیا ښه فل مدد د شیخ مجیب الرحمن او د بنگلاديش وکړو ځکه چې د انډیا پکې خپله فایده ښه کافي وه او بیا په 1971 کې چې کوم جنگ وشو چې پاکستان پکې شکست وخوړو هغه ستاسو مخامخ دی تاسو ته ښه پته ده صحیح شو خو اوس د هغه ځای خلکو چې کله آزادي حاصل کړو نو د هغه ځای خلک خو ډېر زیات خوشحاله وو که نه چې خواږه به اوس میلاویږي جنگ هم کړی دی شهیدان هم ورکړي دي اوس به خواږه میلاویږي جمهوریت به اوس راځي څه چل وشو په دقې پسې څه چل وشو په 1973 کې چې کله د پرایم منسټر په بنگلاديش جوړېدلو کې بیا الیکشن وشو د ټولو نه مشهور کس خدا و نو د بلاش سیټونه وګټل نو د پرایم منسټر شو په 1973 کې په 1903 کې د پرایم منسټر شو دوه کاله بعد په 1905 1975 کې د یو کانسټیټیوشنل امینډمنټ وکړو په آئین کې څه ترمیم وکړو اوس د دې ځای نه لوبه کېدل شروع شو د ځان دپاره د خپلې پارټۍ دپاره ته ښه ځوال شروع شول دسه چل وکړو د ځان پرزیډنټ کو صحیح شو ځان یې صدر کو او ځان د صدر کولو نه بعد د ځان سره مکمل دا اختیار داسې واغستو څنګه چې لکه د یو قسم له د ډکټیټر سره یې دقې پسې د یوه پارټي جوړه کړله ای پارټۍ ته مونږ په تاریخ هغه سیستم چې کوم د جوړ کړو هغې ته مونږ وایو ون پارټي سیستم دسه جوړ څه شی جوړ کړو بکسال بکسال دا یو اکرونیم دی صحیح شو دا یو ون پارټي سیستم جوړ کو او چې څومره بیوروکریټ شو څومره چې ملټري چیف شو څومره چې افسران شو یا څومره نور پولیټیکل پارټیز شو هغه ټولو ته یې وویل چې تاسو به دا یوه پارټي جاین کوئ ستاسو پلار به هم جاین کوي دا بکسال
چې کوم پولیټیکل پارټیز دا نه جاین کوي یا د دې د نظریاتو سره اختلاف ساتي هغوی باندې به بین لګي هغه به لر کېږي. اوس په دقه ځای کې خلک رو رو د هغوی په زړه کې د بغاوت اور رو رو سټارټ کېدل شروع شول. رو رو خلک د ده خلاف کېدل شروع شو چې د خدای ظالمه مونږ چې د پاکستان نه ازادي اخیستله او دا دومره غټ جنګ هم کوو هغه مونږ د دې ورځې لپاره کوو چې دلته کې ای زمونږ سره جمهوریت عقل جمهوریت خو تا په خپله رو پسی شی باندې پډانگی باندې اگر جمهوریت ته مطلب اگر چکم جمهوریت ته پاره مونږ جنگ کړه واخو تا پخپل تسنس کو چکم پولیټیکل پارټی ستا سره اختلاف ساتي اگر ته ختمه د پارلیمنت پاور تا د ځان سره پلاس کې واغستو یو قسم د ډیکټیټر شوی فریډم اف سپیچ تا ختم کو چې څوک د دین زیات سره اختلاف کوي هغه به بین کیږي. د دین علاوه د پد کی وی چې دا کمی پارټیانې ریلیجیس پارټیانې مذهب د سیاست سره یو ځای کوي نو په هغوی باندې به بین نو په هغې کې وګورم مشهور پارټي جماعت اسلامي په هغې باندې ښه مضبوط بین ولګېدو جماعت اسلامي دی ښه مضبوط بین کړل د جماعت اسلامي خلک هم ټول د دوی خلاف څه او څه شو ښه مضبوطو او عام خلک هم رورو خلاف کېدل شروع شول چې دا خو هغه جمهوریت رورو ختمیږي دی خو هغه ډیکټیټرشپ طرف ته روان دی. نو ګوره دلته کیسه چلو شو د اصل کې د یو اسټیبلشمنټ نه سړی خلاص کړو چې کوم د پاکستان د طرف نه یو اسټیبلشمنټ په دې باندې زور و د هغې نه خلاص کړو اصل کې دی لاړې انډین اسټیبلشمنټ طرف ته چونکې په دې جنگ په ازادۍ کې انډیا د ده سره مدد کړو ښه مضبوط مدد یې کړو نو ده به هغه کار کوو چې کوم ورته انډیا ویل چې څنګه ورته انډیا اشاره کوله په هغې اشارو باندې به دی چلېدلو. نو هغه د خلکو په ذهن کې رورو کېناستل شروع شول هغوی ویل چې لکه مونږ خو د پاکستان طرف نه کوو زمونږ د پاکستان د ازادي اخیستل څه کوم جنګ کړی دی خو زمونږ دا مطلب هم نه و چې مونږ به د انډیا په اشارو چلیږو دا خو اګین بل اسټیبلشمنټ دی او په دې کې چې کوم د مذهبي خلکو دي خو بیا بیخي د دې خلاف وو چې مونږ د پاکستان نه ازادي واخیستله د مسلمان نه ازادي واخیستله د هندو په اشارو به چلیږو د هندو خو د سره نه مونږ د هغوی خو د سره خلاف یو په دقه ځای کې دا خبرې نه دا هغه باران نه پټېدم نو د ناوې لاندې مې شپه شو هغه چل د دوی سره وشو نو د دوی په زړه کې هغه اور لګېدل شروع شو او ضرور د خلاف کېدل شروع شول هغه خلاف کېدل دونه وسیع حده پورې لاړل چې تقریبا عمدقه بکسال پارټي چې د جوړ کړه زیات نه زیات اووه میاشتې وشو خلک د دومره خلاف شوي وو چې فوج د هغې نه فایده واخیسته چې خلک اسم د ده خلاف ولاړلې اوس لاړ شه ملیټري کوپ وکړه فوج د ده په کور باندې حمله وکړه او په هغه ځای کې ازازینیټ کو ختم یې کو ویشتو. لہٰذا اس دن عبرت زمونگ د پاکستان ایلیٹ کلچر لہم پکار رہے جکم ایلیٹ خلق دی قسم لے اسٹیبلشمنٹ دے غریب عوام حق کوئی اغولم لگ عبرت اغسل پکار رہے چی دا سی چل کے دیشی تو سوچو کا پا پختونخوا کی سنگ دا امن حالات گڑوڑ شوی دی خلق ٹول را پاسی دے دی بلوچستان کے خلق ستا خلاف شوی دی پا گلگت بلدستان کے خلق ستا خلاف شوی دی تا دی خلق کو دی حقوق نور کے دا بخامخا ستا خلاف کی نو داسې قسمه کارونه په هغه ځای کې بیا کېږي ځکه چې خلک په خپله سوچو کې مونږ دا ملک آزاد کړی د دې دپاره وو چې مونږ خود مختار یو زمونږ په خپلو وسایلو په خپله خاوره باندې خپل اختیار یو او نیکسټ په دې پسې وګوره دا چې کوم د ده د لور و شیخ حسینه دې ته به هم سمبل آف ډیموکریسي وي دې هم دا شو کولی چې زه خو جمهوریت مینټین ساتم رو روی پته په قلاره قلاره ولګېده چې دا خو ځان له یو ډکټیټر و د هغه ځای خلک دا د پوسټونه کوي ته کتلی شي په فیسبوک باندې ښه تا ته کولیام میلاویږي چې هغوی وایي چې شکر دی چې د دې شیخ حسینه ډکټیټر نه خلاص شو څوک ورته وایي ښه دی چې د دې سیکولر ناګین نه خلاص شو څوک څه وایي او څوک څه وایي. نو اصل کې دیم هغه قسم د ډکټیټرشپ شروع کړو لکه اوس چې کوم الیکشن وشو بنگلہ دیش نیشنل پارټي هغه بایکاټ کړو جماعت اسلامي د ټولو بین کړو ته سوچو که جماعت اسلامي نه د هغه لیډرز د نیولی وو د ټکولی وو بلاشه ولې پکې پانسیانې ورکړی وي هغه نه پریښودل الیکشن طرف ته هغه خپل سپیچ کولو ته نه پریښودل چې خپل رای کې د عوام مخې ته دې ته نه پریښودل بس حکومت به زما خدا ډکټیټرشپ دی کنه 2008 نه ولې 2024 پورې او 2008 نه 2024 پورې دا پوره کریک ډاون د جماعت اسلامي باندې دوی روانو هغه گیر کړو هغه د الیکشن پروسس ته نه پریښودل هغه چې څنګه سیاست کیږي او په جمهوریت ملک کې هغه شانته کې عملونه ته نه پریښودل نو خلک په دې خلاف کېدل او د هغه وجه دا وه چې دام په حق قدم تله په کم قدم چې د دې والد صاحب تللی و چې سیکولر بنگلادیش او هغه فل د انډیا په سپورټ باندې ګوره دغلته کې نه دا درې پارټنې یو بنگلادیش نیشنل پارټي شوه یو اما عوامي لیگ شوله د دوی پارټي شوله او بل جماعت اسلامي شوله دا چې ته جنرال یو ګوره کنه دا پوره لیفټیسټ دی سیکولر حکومت غواړي چې د مذهب به پسې کار نه وي مذهب په کې لرکې جدا کوي چې د سیاست څه کار نشته او دا فل د انډیا په سپورټ کې دي فل د انډیا په سپورټ کې او انډیا د دوی په سپورټ کې ده دا چې کوم خالد ضیا والے پارټي دا ته به چغې اورې کنه چې پاکستاني خالد دا هغه چې چغې وایي په دغه کې هغه د دې طرف نه هغه مختلف قسمه احتجاجونه کېدل نو دا بنگلادیش نیشنل پارټي دوی د انډیا خلاف خو داسې خپل مینیفیسټو ساتي خپل خبرې خپل منشور ساتي خو داسې بیا په عمل کې چې وګوري نو څه ناڅه د انډیا طرف کوي د انډیا چې څوک مکمل خلاف وو نو هغه جماعت
اسلامي وزکه غوی چې دا کم حکومتونه قایمی کی په بنگلاديش کې نو مونږ سیکولر حکومت نه منو حکومت با نظام با الله تعالی پس مکه باندې الله تعالی نظام چلیږي نو مطلب هغه خو مذهب دین راتلو اسلام راتلو دین راتلو نو دا پوره دوی ته د رائټس په شکل کې قتل کېدل او د ټولو نه غټ مزاحمت او کریک ڈاؤن او نیول او والا او ٹکول اغا دوی د جماعت اسلامی والا کلو نو بس اغیم پسی بیا را پاسی دل او سپسی خلکم ورسر ودر دل زکر چه عام خلکم بلا شے پا غٹ تعداد کی دوی د حکومتون نا تنگ شویو اگی تا پتہ لگی دل چه دا باقی ڈکٹیٹرشپ دے دا اغا جمہوریت نا دے کم جمہوریت چه منگا دا اغی دا پارا جنگ کلے وو اغستلو او دلت کې ګوره یو بل سوال ستاسو په ذهن کې اوس راتلل پکار دی چې سر د دې په دې حکومتونو کې چې لکه بنگلاديش د پاکستان جدا شوی د ترقی سونه ترقی وکړه حقیقت دی چې ترقی کړو د دوی جی ډی پی خپ بره باندې تللی د دوی اکانومیک گروت ختیټ شوی دی خو دغه اکانومیک گروت صرف د دې حکومتونو شوی دی او حکومت خاص صرف د یو سو خاندانونو په لاس کې او بس مطلب دا دی چې دغه یو سو خاندانونو پکې مزې کولې باقي خلک اق شان په غربت کې پراته وو مثال د انډیا دی چې د انډیا په اشارو چلیږي خو د انډیا په شان به کنه د انډیا که ته اکانومی وګورې څومره مضبوطه ده نن سبا ورلډ پنځم نمبر تقریبا چې د هغوی اکانومي ده د چاین او د رشیا او د امریکا سره ډغره وای په ټکنالوژي کې هم کافی مخکې دي خو عام عوامي وګوره دا د حکومت خبره ده جی ډی پی او د هغوی اکنامیک ګروت او جی ډی پی پر کیپیټا انکم او دا وغیره چې وګورې یا نامینل جی ډی پی دا د حکومت ده ته عام عوام وګوره عام عوامي دولګي نمرې د انډیا د اسرائیل په فوج کې چې دی ټایم کې د جنگ په حالت کې دا غو برتیانې کوي صرف د دې لپاره چې لګي او سپیسی راته ملاو شي ستنخار راته ملاو شي د مجبورۍ نه کوي دا غو انټرویوز ریکارډ دي ته کتل شي د پاتلۍ په غاړه باندې اوس هم دولګي نه غو مري کورونه نشته د سر پټولو ځای نشته خلک مال نیوټریشن د حد نه سیوا دی اوس هم هلته خلک دومره غریب دي د قشند حکومت د دوی اکانومي ډیره خر روانه و ډیره خپل په صحیح طریقې سره روانه کړو خو په خلکو کې غربت او څنګه وزتا ته د ایشین ډیولپمنت بینک لږ ونته کې ډیټیلز خیما دا ډیټیلز ایشین ډیولپمنت بینک سروې کړی دا واغی د په 2024 کې ښا ای ډی بی ولا ایشین ډیولپمنت بینک ولا چې په بنگلاديش کې 18.7% خلک نه دي دا د غربت د لکې لري نخکته ژوند تیری د پاورټی لاین نخکته ژوند تیری زه تالک په پاورټی لاین پوهې کم ته بلګ نور پوهې شي د دې ایشین ډیولپمنت بینک مطابق چې څوک اوس په دې 2024 کې د 2.15 ډالر نه پر ډے روزانه 2.15 ډالر نه کمی پیسې ګټي کنه ا د غربت د لکې نه ښکته دي دا که زه تا ته کنورټ کوم په پیسو کې نو تقریبا 600 روپۍ راځي پاکستانی روپۍ نو چې د ورځې سړی د 600 روپو نه کمی روپۍ ګټي به څومره غریبي 18.7% خلک 18.7% خلک دا د پاورټی لاین نه کته دي دا تقریبا که زه تا ته کنورټ کوم کنه دا زما رور راځي د دوی تقریبا 16-17 کروڑ آبادي د 16 کروڑ به والي په 16 کروڑ کې 3 کروڑ خلک راځي 3 کروڑ خلک د غربت د لکیرې نه هم کته یو غربت لکیرې یو د غربت لکیرې نه کته دا غي نه کته دا ژوند تیری د 600 نم کمی روپۍ غي د ورځې غي ملاوي غي خپل گزاره څنګه کوي 3 کروڑ خلک دومره الته کې حالات خراب دي د خلکو او د دې نه علاوه ایشین ډیولپمنت بینک والا سروې کړې وه چې کېدای شي دا خلک انکریز شي را روان کال دا 2023 سروې ده دا اوسنی کال 2024 کې به دا 4.9% سیوا والې دي کې راشي خلک به پکې نور غریبانان شي هغه 4.9% خو دوی صرف پرډکشن کړی او خبرې سیوا څومره شو 5.1% د حد نه ورپسې سیوا شو دی خو وګوره تقریبا 15 لاکه خلک دا راځي 15 لاکه خلک پکې نور هغه شامل شو چې د غربت د لکیرې نه ښکته ژوند تیری نو ته سوچ کولی شي چې د خلکو هلته کې څه حال و هلته کې بېروزګاري کافی د حد نه سیوا شوې وه ان امپلایمنټ په دې وجه باندې خو چې کوم دا کوټا سیستم دی د دوی په دې حکومت کې د عدالت نه دی د عدالت واپس بحال کو چې یاره په سرکاري جابونو کې به کوټا سیستم وي 30% چې چا د بنگلاديش د ازادۍ جنگ کړی د هغوی د بچوی 30% نو خلک پسې راووتوئ چې یو خو دا حل دی د غربته بل روزګارونه نشته د هغې د پاسه مونږ محنت وکړو چې چېرته کې سرکاري جاب راته ملاو شي چې خپل کور وساتو خپل بچي وساتو او تاسو پکې سر خاص خاندانونو او بیا د هغوی بچو کړوسو ردو پردو له دومره فیسیلیټیز دومره مراعات ورکوئ چې حکومت خو د هغوی دی دی مزې خو هغوی وکړې اکانومي د حکومت ښه ده مطلب د هغوی هم جیب ښه دی او ورسره ولدلته کې دا جابونه هم ورکوئ نو دا چاته خیرات دی نو سټوډنټس راپاسېدل او چې سټوډنټس راپاسېدل نو بیا چې کم خلک مثال کې طور پر جماعت اسلامي والی شو داسې پکې نور اسلامیک تنظیمونه شو داسې بنگلاديش نیشنل پارټي شو چې هغوی وی چې یاره دا حکومت نه دی دا حکومت چلر شوی نه دی دا د فریډم فایټرز دا
انسیسترال لینیج نه شیخ مجیب الرحمن بیا داغلی رو بیا پسید سرازا دا چې لرشوی نه دا ډیکټیټران دي دا چې لرشوی نه نو بنگلاديش نه حقيقي نو هغه سټوډنټس سره ودرې سټوډنټس دا هغه سره ودرې د لوغه احتجاج دومره ګرم شو دومره ګرم شو چې شیخ حسینان ریزینیشن واغستو او ویلې ګل اوس ال دخل خوشالیان مناوخه چې اوس بدلته کې مونږ برابر جمهوریت قائمونو هغه پزړه کې هغه نفرت دوم رسی واشه بیو جا آغا کمی فاوندنگ فادر رو مطلب چاچه والا بنگلدیش ازاد کرده و بانیو دا آغا آغا بوتونی موارتا ول چه دا تا زمونگ سر دوک پوک کرده تا زمونگ دا پار جمهوریت ندی آغاستی واپس دی یو استیبلشمنت دی رویستو نو بل استیبلشمنت دین نکلو او آغا استیبلشمنت دا چا دی آغا دی انڈیا دی زمان یو لیکچر دی آغا تا سو گوری دا آغا لیکچر نوم دی تری استیبلشمنت آئی تینک سو چو پا دی دنیا کی دری غرغر استیبلشمنت سی اغه نیمه متاته بلاشه خبره کلیر شي غته د ګوګورا نو اوس انډیا والے د څه کار کړی چې دا حکومت خو چې په دغه ځای کې واوري دونه انډیا ته پته ولې کې چې دا حکومت راته اوس پرو پاکستان ښکاري دا مالکار کتش نو انډیا په دغه ځای کې اکټیو شولا ګورا څنګه چې په یو ځای کې سم مسله راشي کنه او هغه مسله د یونایټیډ سټیټس د امریکای خلاف زینو امریکا سوې خبره وې دغه کې جمهوریت ته خطر ده سید ځان الته ورسې جمهوریت ته خطر ده نو ځان پکې ورننه باسي حمله وکي یو سو کې بل سو کې جمهوریت په باندې باندې لړش حق کار انډیا و دلته کې چې لکه په بنگلاديش کې چې دا کم حکومت تخته واوړي ده کنه اوس دا نوي کسان راتلو والدي نگران حکومت به اوس قائمیږي ځکه چې کم سټوډنټس وو هغوی دام وي چې دا فوجي حکومت چې کم مخامخ راځي فوجي حکومت هم ګورې مونږ نه مونږ مونږ دا خواري د جمهوریت لپاره کړې ده نگران حکومت دې قائم شو پراپر طریقې سره دې ووټنګ وشي او چې خلک څه غواړي هغه دې وشي جمهوریت په صحیح معنو کې جمهوریت راشي صحیح شو نو دوی وسو چې دا کوم حکومت دغلته کې راځي نو دغلته هندوانو ته خطر ده هندوانو ته نو څه چې دې کړی خپل بی ایس ایف آرمی خپل فوج هغه ګیر چاپیره د بنگلاديش نه داسې ودرولې دا انډیا خو د بنگلاديش نه ګیر چاپیره ده کنه دلته هم دلته هغه چکن نیک دی دلته کې انډیا دلته خلیجی بنگال دی نو ګیر چاپیره خپل فوجیان دغلته کې ودرولې دي اوس د دوی سه اراده دغه به تاته مخکې پته ولي کې خو اراده یې هم دا که د بنگلاديش نه څه اخوا دي خو حرکت کېدو نو چې مونږ رېډي یو ځکه دوی ته اوس د ښکاري چې زمونږ چې کوم د پرلی والا پارټي و چې زمونږ په اچارو باندې بچلې ده چې هلته کې ورته خلکو ډیکټیټر ویل شیخ حسینه خو دی خو راوتښتېده حکومت خو د هغې واوړېدو چې د هغې حکومت واوړېدو د هغې خلاف خلک د هغې خلاف خلک مطلب زمونږ خلاف خلک نو دی اوس ګیر چاپیره په دې ځای کې خپله آرمي ودرولې ده نو دا هغه ریزن و چې دغې حکومت سچ لوکو دا کم چا چې دا بنگلاديش آزاد و د کم پارټي چې دا بنگلاديش آزاد و چې په کم سوچ باندې چې ایلیټ کلچر نه چې کم خاص خلک حکومت په خپل لاس کې کنټرول ساتي او غریبو خلکو ته د هغوی حقوق نه ملاویږي د هغوی وسایلو د هغوی په خاوره باندې د هغوی اختیار نه وي دا به دوی ته ملاو شي د دې دپاره جنګ کړی او بنگلاديش آزاد کړی او د یو ځای نه یو اسټیبلشمنټ نه آزاد کړو نو په بل اسټیبلشمنټ کې وینختل هغوی ته د هغوی حقوق هغه شانته کې ملاو نه شو نو په هغې وجه باندې هغه غم غوسه په هغې کې سیوا وه اوس ګوره د دې نه دقه عبرت نه دا عبرت دا همدې پاکستان لم هغه اصل پکار دی چې په دې پاکستان کې کم دا ایلیټ کلچر روان دی دا جماعت اسلامي وستلی دی که نه په اسلام آباد کې در نه کوي د سی شي خلاف کوي د دقه ایلیټ کلچر خلاف چې کم مثال کې طور پر پاغي کې یو د آی پی پیز په شکل کې دی ناسته یو ډریکولا ده ناسته ده چې څومره پیسې د بجلی د بجلیونو په شکل کې د عوامو د سرمنو نه ایستې چې کنه قمرتي وباسي ګنې داسې حتی عوام مجبوره کړی چې ته بجلی مه استعمال د کاڼې په دور کې پاتې شه نو دا یو ایلیټ کلچر دلته روان دی دلته کې څه خاص خاندانونه د دې عوامو نه د دې عوامو په ټیکسونو په پیسو باندې مزي کولی شي هغوی ته مراعات هغوی ته فیسیلیټیز وي او عوام ډیر زیات سخت ګیر او سخت خراب دي د هغې د وجې نه دا حالات داسې شوي چې په پښتونخوا کې احتجاج په بلوچستان کې احتجاج په ګلګت بلتستان کې احتجاج دا سوچ دوی لم پکار دی دلته کوم توجه پکار ده ګینې دا حالات دلته کوم بیا اینی ټایم د بنگلاديش په شان کې کېدای شي او ګډوډېدلی شي نو لحاظا د هغې نه مخکې که دوی توجه وکړي او په پراپر طریقه باندې دا مسایل حل کړي خلکو له د هغوی حقوق ورکړي پروینشل اټانومي ورکړي خلکو ته د هغوی په ځایونو کې ډیولپمنټ والا کارونه وکړي ترقی کارونه وکړي نو خلک به یو موټی بیا په یو نظریه باندې ودرېږي ستاسو په خیال باندې که داسې مسایل زمونږ په ملک کې چې کوم دي د هغې حل څه کېدای شي بهترین څه حل کېدای شي د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه جزاکم الله خیر